درنو اوریدونکو، د الله رب العزت د دوستی مقام ته څنګه ورسیږو؟ د بخاری قدسی حدیث دی، راوی د حدیث ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی فرمایي: من عادا لی ولیا فقد آزنته بالحرب وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترسته علیه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی چه الله تعالی فرمایی: چوک چه زما لدوست سر دخمنی وکری لحق سر د جنگ اعلان کوم، او تر طولو گران عمل چه بنده ما ترا نیزده کوی فرزونه دی، او همدار از بنده په نوافلو سره ما ته نږدې کیږي، یعنی د نفلی لمنځونو په ادا کولو سره ما ته نږدې کیږي تر دې چې هغه مې دوست شي. نو کله مې چې دوست شو، غوږ یې ګرځم چې پرې اورېدل کوي، سترګه یې ګرځم چې پرې لیدل کوي، لاس یې جوړېږم چې پرې کار کوي، او پخې ګرځم چې پرې په لار ځي، او کله ما څخه څه وغواړي ورته ورکوم، او که ما ته پناه راوړي هغه ته پناه ورکوم. درنو اوریدونکو، نو څوک چې غواړي د دوستۍ دغه مقام ته ورسیږي باید د فرض لمنځونو له لارې الله ته نږدې شي، لکه د پنځه وخته د فرضي لمنځونو په ادا کولو سره، او د الله رب العزت د نورو فرضونو ادا کولو سره. ځکه الله تعالی فرمایي: تر ټولو ګران عمل چې بنده ما ته رانږدې کوي هغه فرضونه دي. نو مسأله ډیره ساده ده. ان نوی ځوان ورور، همدارنګه نوی پیغله نجلۍ چې یوازې عمرونه یې 15 او 16 کاله وي، کولی شي یوازې د فرض لمونځ په ساتنه، د لمونځ په ادا، همدارنګه د حجاب په اغوستلو او نورو فرضونو سره د الله دوستان وګرځي. نو که زموږ یو نوی ځوان ورور 15 وخته د لمانځه پابند اوسي، او د دې تر څنګ د الله رب العزت نور فرزونه ادا کوي، موږ دته زیری او بشارت ورکو چې دا د الله رب العزت د دوستۍ مقام ته رسیدلی. همدارنګه که زموږ یوه نوې پیغله خور د 15 وخته لمنځونو پابنده اوسي، هغه جامع او هغه لباس اغوندي چې الله او د الله رسول ورته ویلي، او د نورو فرائضو پابند هم وسي، موږ زیری ورکو چې دا خور د الله د دوستۍ مقام ته رسیدل. دغه راز بنده د نفلی لمنځونو په ادا کولو سره الله رب العزت فرمایي: ما ته نږدې کیږي تر دې چې هغه مې دوست شي. نو د فرزونو لپوره کولو وروسته نفلونه شروع کړه. هغه میندې او خویندې چې وایي موږ له الله څخه ویریږو، 15 وخته لمنځونه کوو، تسبیح مو په لاس کې دي، اذکار وایو، خو حجاب نه کوو، ډیری خویندې داسې دي. زه دې خویندو ته وایم: لومړی باید فرض ادا کړه، وروسته د دېونه تاسو نفل تر سره کړئ. د نفلی لمنځونو له ادا کولو
د نفلی صدقاتو لور کولو د نفلی روجو لنیولو څخه تاسو ته مهم او اهم شی حجاب ده. نو هر مسلمان خور باید په پوره ډول د الله لوري ته مخه وکړي، مگر د دوستۍ مقام ته د رسیدو لپاره باید لومړی فرضونه او د فرض له ادا کولو نه وروسته سنتونه او نوافل ترسره شي. که ته ټول عمر نفلي روجې ونیسې، په شپه او ورځ کې 1500 رکاته نفلي لمنځونه وکړې، په لکونو نفلي صدقات ادا کړې، خو چې حجاب نه کوې د الله د دوستي مقام ته نشي رسیدلی، الله به درنه پوښتنه کوي. الله فرمایي دغه راز بنده د نفلي لمنځونو په ادا کولو سره ما ته نږدې کیږي تر دې چې هغه مې دوست شي. نو کله مې چې دوست شه، غوږ یې ګرځم چې پرې اورېدل کوي. څه معنی؟ نو بې له حلالو او ښکلو خبرو څخه نور څه نه اوري، او ان که حرامه خبره هم واوري، نو الله رب العزت بیا په داسې کار اړوي چې ترې ګټه واخلي، او د ظالمانو په اشتباه پوشي، او د دغسې اشتباه کوونکی نشي. الله فرمایي غوږ یې ګرځم چې پرې اورېدل کوي، سترګه یې ګرځم چې پرې لیدل کوي. فکر وکړه، الله دې سترګه شوه او ته پرې لیدل کوي، په رښتیا چې دا له حده زیاته مینه ده، له حده زیاته دوستي ده. ای هغو کسانو چې خپل عمرونه مو د خیالي مینې په لټه او هڅه کې بې ځایه تیر کړل، پوشی چې یوازې له حلالې لارې او د واده په مرسته هغه ترلاسه کولی شي. ای خورې، لس کاله کیږي چې د هغه ځوان په مینې پسې، چې ستا هم دغه مینه د الله د مینې د هیرېدو باعث شوه، ته ډېره بېچاره یې په دې، لکه څرنګه چې ښایي تا الله نه دی پیژندلی، نو ځکه بېچاره یې. الله وایي زه یې غوږ ګرځم چې پرې اورېدل کوي، زه یې سترګه ګرځم چې پرې لیدل کوي، زه لاس جوړېږم چې پرې کار کوي، زه یې پښه ګرځم چې پرې پر لاره ځي، او که له ما څخه څه وغواړي هغه ته یې ورکوم، او که ما ته پناه راوړي هغه ته پناه ورکوم. آیا اوس پوه شوئ چې د مینې او محبت درجه چیرته رسیږي؟ علما لیک عجیبه نه ده چې غلام او مریی خپل بادار ته د مینې اظهار کوي، مگر د ډېرې حیرانۍ ځای دی چې یو واکمن خپلو بندگانو ته د مینې او ملګرتیا ښکاره ونه کوي. همدارنګه امام بخاری رحمه الله او امام مسلم رحمه الله د ابو هریره رضی الله تعالی عنه په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل قدسی حدیث را نقل کړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی فرمایي من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا ومن تقرب إليه ذراعا تقربت إليه باعا ومن آتاني يمشي أتيته هرولة. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي چه الله تعالى فرمائي چوك چه ما تا دي يويو ليشتي پا اندازرا نگديشي زد زراع یعنی د لاس د یو څنګل په اندازه ورته نږدې کیږم، او څوک چې د یوې څنګل په اندازه ما ته نږدې شي، زه د یو باع یعنی د دوو څنګلو په اندازه ورته نږدې کیږم، او څوک چې زما په لورې را روان شي، زه په منډو ورپسې ورځم. درنو اورېدونکو، د تیز تک په کلمه کې غور وکړي. آیا کولی شئ تصور وکړی چې دغه په لاره تګ د چا لخوا د چا لورې ته دی؟ د هغه تیز تک دی چې د لویی او جلال له شان سره یې ښایي. الله تعالی له خپل لوړ مقام څخه له تا سره مینه کوي،
او ای بیچاره ته څه ارزښت لري چې الله تا سره مینه وکړي او په منډه دې خواته راشي، ته څوک یې؟ ته خو یو وار د الله شان وګوره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د حدیث ابن حبان او ابو نعیم په حلیه الاولیاء کې را نقل کړی دی: ما السماوات السبع مع الكرسي إلا كحلقة ملقاة بأرض فلات، وفضل العرش على الكرسي كفضل الفلات على الحلقة. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرماي وآسمانونا دا تسوكي پوران دي، يعني دا كرسي پوران دي دا داسي حلقي پتير دي چې په بیابان کې اچول شوی دی، او د عرش لوړتیا په څوکۍ او په کرسۍ باندې پر حلقې د بیابان د لوړتیا په څیر ده. اوس نو ستا حجم او ستا کچه څومره ده؟ په دومره وجود سره الله تعالی له تا سره د مینې او محبت اظهار کوي. څه وایي؟ څوک چې زما لوري ته را روان شي زه ورپسې ورمنډې وهم. نو درنو اوریدونکو، راځئ چې د الله رب العزت د فرضونو په ادا کولو سره د الله رب العزت د دوستۍ مقام ته ورسیږو. د بخاری، مسلم او د مسند احمد حدیث دی. راوی د حدیث ابو هريره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل الله تبارک و تعالی څرنګه چې د هغه لشان او مقام سره ښایي د شپې په دریمه وروستۍ برخه کې د دنیا آسمان ته راښکته کیږي. درنو اوریدونکو، دا په دقیق ډول هماغه وخت دی چې موږ په کې ویدو یو، یا ځوانان، هلکان او پیغلې نجونې دې ته انتظار باشي چه پلار او مور څملی څو د ناروا تلویزیونی چینلونو ننداره وکړي، یا د انټرنیټ د لارې په خپلو کې چټ وکړي او څوک هغوی ونه ویني، یا د ټیلیفون له لارې په ګناه لاس پورې کړي. دا هغه وخت دی چې پکې ګناه یا خوب ډیر کیږي. الله د شپې په دریمه وروستۍ برخه کې د دنیا آسمان ته بلا کیف راښکته کیږي او فرمایي آیا غوښتونکی شته چې ورته ور یې کړم؟ آیا څوک شته چې بخښنه وغواړي او زه ورته بخښنه وکړم؟ آیا څوک شته چې توبه وباسي څو یې زه توبه قبوله کړم؟ آیا څوک شته چې دعا وکړي او زه یې قبوله کړم؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا له مخې داسې هر شپه پیښیږي. دا په دې معنا ده که انسانان له کلونو او ورځو راهیسې له الله څخه غافله وي، ان که ټول انسانان خپل ټول عمر په غفلت او بیلاری کې تیر کړي، د الله رب العزت راښکته کیدل، توبې قبلول، بخښنه او د اړتیاوو پوره کول بندښت نه مومي. دا ډیر ښایسته تړاو دی. الله رب العزت غواړي دغه اړیکه د محبت پر بنسټ د محتاجو او مخ اړوونکو بندګانو ترمنځ را پیدا کړي. د دغې رابطې د رامنځته کولو د څرنګوالي د درک لپاره دې قدسي حدیث کې غور وکړي. دا قدسی حدیث امام مسلم رحمه الله د ابو هريره رضی الله تعالی عنه پر روایت سره نقل کړي. ابو هريره فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې الله تعالی فرمای قسمت الصلاة بيني وبين عبدي قسمين فإذا قال العبد في صلاته الحمد لله رب العالمين قال حمدني عبدي وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله تعالى أثنى علي عبدي وإذا قال مالك يوم الدين قال الله تعالى مجدني عبدي
وَإِذَا قَالَ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى هَذَا بَيْنِي وَبَيْنَ عَبْدِي وَلِعَبْدِي مَا سَأَلَ وَإِذَا قَالَ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى هَذَا لِعَبْدِي وَلِعَبْدِي مَا سَأَلَ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، اللہ تعالیٰ فرمائی، لمونز میں دزان او بندہ ترمائنس دو برخی کڑائی. کلچ بندہ پلمانزک اوائی الحمدللہ رب العالمین، اللہ فرمائی بندہ زما حمد او ستاین اوائیل. کلچ اوائی الرحمن الرحیم، اللہ فرمائی بندہ زما سنا او منن ادا کڑا. کلچ اوائی مالک یوم الدین، الله فرمای بنده زما عظمت او لوی بیان کړه. په همدې خاطر یو تابعی وایي، دا مې زړه غواړي چې د سورۃ فاتحې د لستلو په مهال زنډ وکړم، څو د الله د ځواب تصور وکړم. او کله چې بنده وایي ایاک نعبد و ایاک نستعین، الله فرمای دا زما او د بنده تر منځ ده، او د بنده غوښتنه مې پوره کوم. او کله چې اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، وایي الله فرمای دا هم زما د بنده حق دی، د هغه غوښتنه پوره کوم. آیا په لمانځه کې دی په همدې شکل او په همدې تصور کله سورې فاتحه لوستلې؟ یا ځان خلاصی، د لمانځه ویشنه څه ډول ده؟ ولې لمونځ زموږ او د الله تر منځ ویشل شوی دی؟ له دې کار څخه موخه او هدف څه ده؟ په همدې خاطر امیر المؤمنین سیدنا علی بن ابی طالب رضی الله تعالی عنه دغه اړیکه وموندله. پوش چې دغه اړیکه د مینې او محبت اړیکه ده، او مسأله د لمانځه او زکات مسأله نه ده، بلکې د مینې او مهربانۍ مسأله ده. نو ویې ویل، که ما ته وویل شي د قیامت په ورځ دی د عملونو شمیرنه پلار او مور ته ښایي وروسپارو، نو زه یې نه منم. په دې چې الله مې د پلار او د مور په نسبت پر ما ډیر زیات مهربان. نو لمون چې زمنګ او د الله رب العزت تر منځ ویشل شوی، په دې خاطر چې زمنګ او د الله تر منځ د مینې او محبت، دلته د مینې تړاو ټینګ دی، چې الله رب العزت د آیتونو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو په وسیله د هغې په اړه له موږ سره خبرې کوي. ښایي پوښتنه وکړئ، ولې دا ټول مینه او محبت؟ زه یو مثال درته راوړم تر څو تاسو ښه پوه شئ. څوک چې څه شی په خپلو لاسونو باندې جوړ کړي، هغه یې خوښیږي که نه؟ تاسو نه پوښتنه کوم، تاسو خپلو زامنو او خپلو اولادونو سره ولې دومره مینه لرئ؟ ځکه هغوی ستاسو د وجود یوه برخه ده، او تاسو دا احساس کوئ چې تاسو د هغوی څښتنان یاست. نو هر څوک چې څه شی جوړوي، یا څوک چې کومه شرکت یا کارخانه جوړوي، څه چې جوړ کړي وي له هغه سره تړاو لري، ځکه دا هغه پورې تړاو لري او هغه یې خوښوي. د دغې مینې او محبت د درک لپاره د الله دغې خبره کې غور کوو چې شیطان ته آدم علیه الصلاة والسلام ته د سجدې نه کولو په محال کړې ده. ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، ای شیطانه، څه شی منع کړې د هغه شی له سجدې نه چې ما په خپلو لاسونو پیدا کړی دی؟ نو درنو اوریدونکو، ستاسو پلار آدم علیه الصلاة والسلام د الله په لاسونو سره پیدا شوی دی. همدارنګه په سورة حجر کې 9 آیت کې الله فرمایي، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. هغه وخت چې هغه مې جوړ او تیار ک، او ما پورې اړوند روح مې پکې پوکه، نو په وړاندې سجده وکړي. ځکه الله موږ سره مینه کوي، دا په دې خاطر چې موږ الله پورې تړاو لرو،
الله زمان چختن دی، الله زمان خالق دی، الله زمان مالک دی. الله رب العزت دی منگو تاسی تا ده هغو اعمال و توفیق را نصیب کری چه پا واقعی بنا ده الله رب العزت ده دوستی مقام خپل کلو. پا هم دیهی لقدر منو آوریدون کو داوه زمان دنن وزیخ پراونه چه ستاسو درانه حضور توڑانده شوه. تر بل خپرونه پوری چه زه بیا هم ستاسو درانه حضور ترازم، تاسو ټول پلوی او بخون کی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالی او کامیاب اوسئ.